YouTube سیلور بټن ترلاسه کول او هغې ته اپلای کول. څنګه کولی شو د YouTube چینل څخه YouTube سیلور بټن ترلاسه کړو او هغې ته موږ اپلای وکړو. کوم وخت موږ ته YouTube سیلور بټن راکوي، د هغې کوم شرایط دي او څنګه موږ هغې ته اپلای کولی شو. السلام علیکم ویورز، ښه راغلاست رحمان الله آفیشل ته. نو ملګرو، په نوې ویډیو کې زه به تاسو ته د یوټیوب سیلور بټن دپاره چې موږ اپلای کوو د هغې مکمل طریقه به هم درته وښیم. هر کله چې ستاسو په چینل کې د اپلای کولو وخت راغی نو بالکل بیا تاسو کولی شئ چې په همدې طریقې سره تاسو اول راځو ملګرو. کله موږ کولی شو یوټیوب نه یوټیوب سیلور بټن ترلاسه کړو. کله چې ستاسو په چینل کې 100 کې سبسکرایب پوره شي، یعنی هر کله چې ستاسو یوټیوب چینل کې 1 لک سبسکرایب پوره شي، هغې نه وروسته یوټیوب تاسو ته یو ایوارډ درکوي، یو جایزه درکوي چې هغې ته اولنۍ جایزه چې ده هغې ته وایي سیلور بټن. هغې نه وروسته بیا چې سبسکرایب زیاتیږي، چې څومره هغوی اندازه ښودلې ده هغې همداسې جایزې زیاتیږي، خو اولنۍ جایزه چې ده اولنۍ ایوارډ چې ده د یوټیوب د خوا نه په 1 لک سبسکرایب پوره کولو باندې تاسو ته سیلور بټن درکوي چې الحمدلله په دغه اسلامیک ریفلیکشن یوټیوب زما چې کوم دوهم چینل ده په هغې کې زما 1 لک سبسکرایب پوره شوي دي او ما ته د ایوارډ راکولو اپشن راکړی ده چې تاسو یې ریډیم کوئ، اپلای ورته وکئ تر څو تاسو د یوټیوب سیلور بټن ترلاسه کوئ. نو هغې ته زه اپلای کوم او طریقې تاسو ته هم ښیم. انشاءالله چې یو ورځ به ستاسو چینل کې هم 1 لک سبسکرایب پوره کیږي او بیا به تاسو په همدې طریقې سره سیلور بټن دپاره اپلای کوئ او تاسو به یې راغواړئ افغانستان ته. نو مکمل طریقه د موبایل سکرین کې درته ښیم. کله تاسو ته یوټیوب سیلور بټن د ایوارډ چې کوم ورکوي د هغې ریډیم آپشن راځي. هر کله چې ستاسو په یوټیوب چینل کې 100 کې یعنې 1 لک سبسکرایب پوره شو، بیا به تاسو یو څو ورځې دې ته صبر وکئ تر یو هفتې پورې، 15 ورځې یا 4 ورځې تاسو ته په خپله یوټیوب سټوډیو کې چې څنګه تاسو خلاصه کوئ 1 لک سبسکرایب هم پوره شو، هغې نه وروسته تاسو یو څو ورځې صبر وکئ، تاسو ته خپل آپشن راځي ریډیم. صحیح ده، ریډیم سیلور بټن ایوارډ درته راځي. تاسو ریډیم باندې به اوکې کوئ، هغه به تاسو ترلاسه کوئ. تاسو د ریډیم یو کوډ درکول کیږي. نو ما ته هم د آپشن نن راغلی ده چې تاسو د سیلور بټن دپاره اپلای کولی شئ، ریډیم کولی شئ، ترلاسه کولی شئ. بیا هم که چیرته تاسو د مثال د نوټیفیکیشن مس شولو، تاسو ریډیم نه کړلو، بله لارې هم درته ښیم. کیدای شي تاسو نوټیفیکیشنونه ګورئ، تاسو ریډیم نه کوئ د هغې له لارې، نو بله لار هم تاسو ته ښیم چې مثال تاسو هر کله وغواړئ، یعنې مثال که تاسو هر کله بیا وغواړئ تاسو په هغه وخت کې ریډیم نه کوئ، هر وخت یې وغواړئ تاسو بیا هم ورته اپلای کولی شئ، تاسو ته هغه لاره هم ښیم. نو راځئ ورځو موبایل سکرین ته او تاسو ته دغه طریقه ښیم چې د یوټیوب سیلور بټن دپاره موږ اپلای څنګه کولی شو او څنګه یې راغوښتلی شو. که تاسو په هر هیواد کې، خو موږ په افغانستان کې یو، زه خپله په افغانستان کې یم، افغانستان کې موږ څنګه ترلاسه کولی شو، څنګه ورته اپلای کولی شو، مکمل طریقه ګورو. که چېرته نوي په یوټیوب چینل کې تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي، رحمان الله افیشل در سره ضرور سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، ملګرو سره هم شیر کړئ، او که چېرته موږ په فیسبوک کې ګورئ نو فیسبوک کې هم در سره فالو کړئ. ورځو موبایل سکرین ته او تاسو ته په موبایل سکرین کې نور پروسس ښیم. ښه ملګرو، راځم خپل وای ټي سټوډیو اپلیکیشن ته. دلته تاسو ګورئ چې څنګه ما خپل د یوټیوب سټوډیو اپلیکیشن خلاص کړو، وای ټي سټوډیو اپلیکیشن. صحیح ده، چې کوم کې موږ د یوټیوب خپل چینل انالایټکس کتلی شو. دلته ماته ګورئ ریډیم ایوارډ آپشن راغلی ده. دا چې کله زما 1 لک سبسکرایب پوره شو، هغې نه 15 یا 6 ورځې وروسته ماته خپله په وای ټي سټوډیو اپلیکیشن کې داسې ایوارډ راغی، مثال د آپشن راغی چې تاسو دا ایوارډ ریډیم کولی شئ. ریډیم ایوارډ باندې مې اوکې وکړه. دلته ګورئ ماته ګیټ ریډي ټو سیلیبریټ انټر ریډیمشن کوډ، په خپله به تاسو ته دلته ریډیمشن کوډ لیکل شوی وي او دلته به تاسو ریډیم ایوارډ باندې اوکې وکئ. لاندې دلته تاسو سمدستي ګورئ ایمیل هم راځي، ماته ایمیل هم راغی د یوټیوب د خوا نه. هلته کتلی شئ چې یو ډیډ اټ، یعنې تاسو مثال هارډ ورک سخت کار هم وکړلو، مثال تاسو 1 لک سبسکرایب پوره کړه 100 کې، او دلته تاسو ته ریډیمشن کوډ هم درکول کېږي. ګورئ که چېرته تاسو نه هغه صفحه ورکه شي دې وخت کې آینده کې تاسو ریډیم کوئ، نو دلته ګورئ په ایمیل کې هم تاسو ته ریډیمشن کوډ او لینک درکول کېږي. په دې ګو ټو ریډیمشن لینک به اوکې وکئ او لاندې کوډ دا به کاپي کوئ، دلته به ورته ولیکئ ریډیم ایوارډ باندې به اوکې وکئ، خو ما ته الریډي دلته لیکل شوی ده. بیا دوهم دغه صفحه تاسو ته خلاصېږي. ګورئ سوسایټي ایوارډ، په سوسایټي ایوارډ کې موږ ته یوټیوب سیلور بټن دپاره دلته موږ اپلای شروع شوله. صحیح ده، دلته ګورئ یوټیوب چینل نیم، په اول سر کې تاسو د یوټیوب چینل نیم غواړئ. دلته به د یوټیوب چینل هغه نوم ولیکئ کوم کې چې ستاسو 100 کې سبسکرایب 1 لک سبسکرایب پوره شوي، یعنې مثال اسلامیک ریفلیکشن چینل کې زما پوره شوي دي. دلته کلیک هیر باندې اوکې وکړئ. په دې کې یوټیوب کریټر ایوارډ په اړه باندې تاسو ته نور معلومات درکوي چې کوم کوم هیواد
هیوادونه الیجیبل دي څومره سبسکرایب پکار دي دلته چې کوم د دوی کرایټیریا کوم شرایط دي هغه ټول دلته لیکلي وي صحیح دلته تاسو کریټر ایوارډ په اړه باندې دلته معلومات کتلای شئ په دې ځکه د یوټیوب د ګوګل د خوانه یوټیوب د خوانه دلته ټول هر څه لیکل شوی دي صحیح ده تاسو ته وایي چې 1 لک سبسکرایب باندې سیلور بټن ورکو 1 میلیون باندې ګولډ بټن ورکو ډایمنډ بټن ورکو دا ټول معلومات او دلته تاسو ته هیوادونه مخې چې کوم کنټری الیجیبل دي اوس ګورئ مثال ایران او دغه څو هیوادونه دي سومالیا په دې کې موږ سیلور بټن نه ورکو دي هیوادونو ته نور ټولو ته ورکول کېږي دلته په لیست کې چې څومره دي خو دې نه زه بیک ځم او دلته راځم یوټیوب چینل نوم ورته لیکم اسلامیک ریفلیکشن دې ځکه ګورئ یوټیوب چینل نیم کې زه لیکم اسلامیک ریفلیکشن ځکه چې په کوم چینل کې تاسو سل کې سبسکرایب پوره شي او مغه چینل نوم بلی دلته به تاسو بدل نوم نه لیکئ صحیح ده چې کوم نوم تاسو د چینل وي هغه به لیکئ که چېرته تاسو چینل نوم بدل کړئ او بیا هغه نوم ورته ورکړئ مشکل نشته خو چې کوم تاسو د چینل نوم یې هغه نوم به لیکئ اوس مثال دې چینل کې ما سره سل کې سبسکرایب پوره شوي لاندې انګلیش ورته انتخاب کړئ لینګویج کې اپروو اینډ چیک اوټ باندې اوکې وکړئ نو تاسو نیکسټ بلې صفحې ته وړي خو دې نه مخکې زه ځم او د یوټیوب چینل تاسو ته ښیم چې مثال ګورئ دغه زما د یوټیوب چینل ده او نوم یې ګورو چې کومه غلطي خو به پکې نه سپیلنګ هر څه دلته راځم ګورو آی ټي سټوډیو ته دلته ګورئ اسلامیک ریفلیکشنز دا وګورئ ما سره 1 لکونه سبسکرایب زیات شوي نو اسلامیک ریفلیکشنز نوم ما دلته ورته ورکړو په کریټر ایوارډ کې دا به سیلور بټن باندې لیکي دا به زه ورته اپروف کړم کله مې چې اپروف کړو ملګرو دلته ګورئ لوډینګ کېږي کریټر ایوارډ نیکسټ بله صفحه موږ ته خلاصېږي په دې بله صفحه کې موږ نه څه غواړي دلته کتلی شئ ملګرو دلته موږ نه غواړي مثال د دوی چې کوم مکمل دغه شپینګ ایډرس ده یعنی مثال دوی ایډرس غواړي چې کوم ایډرس ته تاسو ته موږ سیلور بټن ولیکو په اول کې ایمیل ایډرس کې به تاسو مغه ایمیل ولیکئ کوم بل چې تاسو یوټیوب چینل جوړ کړی وي سل کې سبسکرایب پورې کنفرم ایمیل کې به مغه ایمیل ولیکئ لاندې کنټری کې به تاسو هیواد ورته انتخاب کړئ کنټری ملک به انتخاب کړئ کوم هیواد ته تاسو غواړئ سیلور بټن ولېږئ اوس مثال که موږ افغانستان انتخاب کو نو افغانستان ته ډیلیوري سیستم صحیح نه ده کېدای شي راته ونه رسیږي نو په دې خاطر موږ بل هیواد انتخابو چې هلته شپمنټ یا ډیلیوري سیستم صحیح که نه مثال دغه پوسټي شرکتونه چې دي هغه په صحیح ورسوي موږ ځي ته نو په دې خاطر افغانستان ته دغه ډیلیوري سیستم نه ده صحیح نو زه غواړم سعودي عربیه یا پاکستان یا هر یو هیواد خو سعودي عربیه مثال سعودي کې زما د تره زوی ده دا هیواد زه ورته انتخابوم هغه ته یې زه لیږم د هغه ادرس ورکوم صحیح ده نو تاسو هم په همدې طریقې سره چې بهر هیواد کې څوک ولرئ بس آی ډي کارت مای ډي کارت ته ضرورت نشته صرف د هغه ادرس غواړي هیواد مې انتخاب کړو فرست نیم او لاست نیم کې به تاسو هغه نوم ولیکئ چې مثال په سعودي کې زما د تره زوی ده د هغه په کامه کې چې کوم نوم ده کامه نه په هغې کې اوس رحمت خان نومیږي هماغه مې ورته ولیکل کمپني کې به تاسو ان ای ولیکئ صحیح ده مشکل نشته سټریټ اډرس کې به زه هغه اډرس ورکړم چې کوم ځای کې هغه هلته اوسېږي هغه ماته اډرس راکړی دلته وګورئ دغه ادرس ما ته هغه راکړی دا مې ورته ولیکل حمر الاسد سټریټ جمعیت روډ یې لیکلی صحیح ده دا ادرس یې راکړه سټي کې المدینه منوره مې ولیکه او په سټریټ او ریجن کې المدینه او زپ پوسټل کوډ کې به تاسو هماغه کوډ ګوګل کې سرچ کړئ تاسو ته پیدا کېږي وبه لیکئ فون نمبر کې به د هغه د موبایل نمبر ولیکئ او ټي آی ان نمبر ګورئ ټیکس ایډنټیفیکیشن نمبر دی کې تاسو د اقامې نمبر ورته لیکلی شئ صحیح ده چې کوم د آی ډي کارت یا د اقامې نمبر یې هغه مې ورته ولیکه نیکسټ باندې اوکې کومه په دې طریقې سره چې کله تاسو دغه شپمنټ اډرس فل کړئ دغه لکه څنګه ما تاسو ته پروسس وښودلو صحیح ده موبایل نمبر به هم د هغه حتما لیکئ صحیح ده دلته به چوز کوئ ورته ایډرس به ورته چوز کوئ کنفرم به یې کوئ صحیح ده چوز اوریجنل ایډرس وایي ایډرس دا اپروف کوئ صحیح ده بیا وایي چې تاسو ته باید ادرس هم صحیح غلط نه وي چې تاسو ته دا په کامیابۍ سره ورسیږي نو ما ورته اپروف کړو ما ورته چې بالکل زما ادرس صحیح ده او زه غواړم همدې ادرس ته یې ما ته ولېږئ نو دلته ما ته وایي چې ګورئ ستاسو ادرس دغه شو مای بلینګ اینډ شپینګ ایډرس آر د سیم دا به ورته چک مارک کوي او لاندې پلیس آرډر باندې به اوکې وکړئ دلته تاسو ته د موبایل نمبر او دا هر څه ښیي دلته انډرسټینډ باندې به اوکې وکړئ کنفرم اینډ پلیس آرډر به اوکې کوي نو ګورئ موږ آرډر پلیس شولو ادرس هر څه یې ورکړل نو کله چې دا هغه ځای ته ورسېږي بیا دلته موږ موبایل نمبر ورکړی هغوی ته هلته زنګ وایي په همغه هیواد کې چې مثال لایف لوکیشن راولېږه لوکیشن ورته لیږي او هغه ځای ته دا وررسوي دا پلی بټن صحیح ده نو دلته ګورئ یور آرډر نمبر دلته تاسو د آرډر نمبر درکوئ او لاندې په دې ځای کې ګورئ تاسو درکوئ ریډیمشن کوډ آرډر نمبر او ریډیمشن کوډ ځان سره یاد وساتئ یا د نه سکرین شاټ واخلئ ویې ساتئ ښه ملګرو دا خو اولنۍ لار وه چې موږ وای ټي سټوډیو نه ورغلو که چېرته تاسو وای ټي سټوډیو نه ورنشئ او تاسو مثال هغه ځای درنه مس شي بیا راشئ ګوګل ته او دلته ورته ولیکئ اپلای فار یوټیوب سلور بټن ایوارډ یا ورته ولیکئ اپلای فار یوټیوب کریټر ایوارډ نو دلته چې دا ولیکئ دلته پاس سر کې ګورئ اول سر کې تاسو ته اپشن راځي دا هغه وخت تاسو کولی شئ چې مثال تاسو وای ټي سټوډیو کې درته یا نوټیفیکیشن را نشي یا تاسو سل کې سبسکرایب پوره بیا راشئ ګوګل کې دا سرچ کوئ دې ځای نه ورته اپلای
کولای شئ. ګورئ یوټیوب کریټر ایوارډ ګوګل هیلپ په دې به اوکې وکړئ. کله چې دلته اوکې وکړئ لږ لاندې به کوشئ دلته وګورئ تاسو د اول سر کې به ایمیل ورته هغه ایمیل انتخاب کړئ کوم کې چې تاسو یوټیوب چینل کې سل کې سبسکرایب پوره د همغه چینل ایمیل به پاس لوګین کړئ. صحیح ده. دلته ګورئ ګیټ ا یوټیوب کریټر ایوارډ په دې به اوکې وکړئ. کله چې په دې باندې اوکې وکړه تاسو ته وایي چې ګیټ ا یوټیوب کریټر ایوارډ ایمیل باید همغه ایمیل چې کوم کې تاسو سل کې سبسکرایب پوره دي لاندې به نیکسټ باندې اوکې وکړئ کنټینیو او دلته به خپل د یوټیوب هغه چینل ته به لاړ شئ کروم براوزر کې به یوټیوب ته لاړ شئ هغه چینل یو آی ډي به کاپي کړئ په کوم کې چې تاسو سل کې سبسکرایب پوره دي. یعنی دلته به تاسو د چینل هغه یو آی ډي کاپي کړئ. دا په کروم براوزر کې هم تاسو کتلی شئ په مثال خپل چینل ته چې لاړئ او دلته خپل چینل ته چې راشئ پاس یو آر ایل ګورئ دا به مکمل نه کاپي کوئ. په دې اخره کې تاسو ته دغه یو آی ډي ګوره ښه دا یو سی سی بي ای دې نه دېخوا چې کوم دغه دوه هغه درکوئ آی ډي همداسې تاسو د چینل یو آی ډي ده دا به کاپي کوئ را به شئ دلته به ورته پیسټ کړئ کنټینیو باندې اوکې وکړئ. تاسو دې ځینه ورته اپلای کولی شئ. دا په هغه صورت کې کله چې تاسو اول اپلای ونه کوئ تاسو نه هغه اول صفحه کې میس شي او یا یو میاشت بعد دوه میاشتې بعد تاسو اپلای کوئ نو دلته راشئ ګوګل کې دغه لارې نه هم تاسو اپلای ورته کولی شئ. بس دا سټیپونه چې مکمل کړئ تاسو ته وایي چې الیجیبل یې نور چې کومه طریقه ما مخکې درته وښودله همغسې ادرس او دا شی نه به ورکوئ له دې ځینه هم تاسو اپلای ورته کولی شئ وای ټي مثال وای ټي سټوډیو نه بغیر د ګوګل له لارې ښه که چېرته اول تاسو نه هغه میس شي تاسو چې دې ځینې اپلای ورته وکړئ تاسو ته بالکل همغسې دغه کریټر ایوارډ چې دا یوټیوب سیلور بټن تاسو ترلاسه کولی شئ. دلته بیا راشئ ملګرو ایمیلونه به تاسو ته راغلي دلته به تاسو وګورئ د سپم فولډر کې به وګورئ. صحیح د سپم فولډر کې اکثر وخت د سوسایټي نه ایمیل راځي. دلته وګورئ ملګرو ما ته اول ایمیل راغلی چې کانګریچولیشن مثال ما اپلای ورته وکړله دغه ایمیل ریډیمشن کوډ یې ما ته راکړی ده. دې نه بغیر بل ایمیل د ملګرو هغې کې موږ ته یو لینک راکول کېږي چې تاسو خپل چې کوم پلی بټن د هغه څارلی شئ چې کوم ځای پورې رسېدلی ده. دلته وګورئ ما ته وایي چې دا مثال تاسو ټریک کولی شئ. دلته لینک راکول د دې ایمیل کې وګورئ ملګرو دلته لیکلي چې هیر ګورئ لوګین هیر ټو چیک مثال دلته چې تاسو لوګین شئ تاسو خپل سیلور بټن کتلی شئ تر کوم ځای پورې رسېدلی ده تر اخر وخت پورې تاسو دلته ټریک کولی شئ. دلته دا صفحه تاسو ته خلاصېږي دلته به تاسو لوګین کېږئ. څنګه به لوګین کېږئ آرډر آی ډي ما درته ویل یا به آرډر آی ډي دلته ورته پیسټ کوئ یا به یوټیوب ریډیمشن کوډ ورکوئ. صحیح ده. آرډر آی ډي زه راخلم ما سکرین شاټ اخیستی و یا د یوټیوب ریډیمشن کوډ هم موږ ته ایمیل کې راکړی ده هغه هم ورته ورکولی شو خو ما آرډر آی ډي راواخیست اول کې ورته آرډر آی ډي لیکم لاندې ګورئ بلینګ لاست نیم خان و رحمت خان و ما خان ورته ولیکل او لاندې ایمیل او کنټینیو باندې اوکې کوم. هر وخت چې تاسو دلته لوګین کېږئ تاسو خپل سیلور بټن کتلی شئ ګورئ سیلور کریټر ایوارډ په دې تاریخ باندې موږ اپلای ورته کړی وه ان پروډکشن اوس تیاریږي لګیا ده. صحیح ده کار پې شروع ده جوړیږي نو دا تاسو ته وخت په وخت سره معلومات درکوي چې اوس دې ځای ته ورسېدلو موږ مثال هغه شرکت ته ورکړلو چې تاسو ته یې ورسوي دا ټول معلومات درکوي. دلته وګورئ یو پی ایس ته چې کله ورکړی دی بیا یو څو ورځې بعد 2 ورځې بعد ما ته ایمیل راغی د یو پی ایس دی خوانه یو پی ایس چې دا پوسټي شرکت ده. صحیح ده دا مثال دغه کم چې یوټیوب بس مثال زمونږ پلی بټن ورکړی دی تر موږ چې کوم ادرس ورکړی تر هغه ځای پورې دا یو پی ایس شرکت را رسوي. دا وګورئ دا یوټیوب جوړ کړلو سیلور بټن مثال د یوټیوب د خوا نه چې کله تیار شي بیا یې رخلي یو پی ایس ته یې ورکوي. یو پی ایس پوسټي شرکت ده چې هر هیواد ادرس چا ورکړی ورته یوټیوب ته هغې ځای پورې رسوي. نو یو پی ایس د خوا نه موږ ته ایمیل راغی چې ستاسو بټن موږ تاسو ته مثال راورسېدلو موږ ته او موږ به ډېر ژر تاسو ته ورسو. نو انشاءالله چې کله ما ته سیلور بټن ورسیږي زه به په بله ویډیو جوړم او هغې کې به تاسو ته وښیم چې دا هغه سیلور بټن ده چې ما ورته اپلای کړی و افغانستان کې ما ترلاسه کړو ما ته ورسېدلو هغه به په نیکسټ ویډیو کې انشاءالله در سره شیر کوم. نو دغه مکمل پروسس طریقه وه تر سره شیر مې کړه په دې طریقې سره تاسو هم کولی شئ یوټیوب سیلور بټن دپاره اپلای وکړئ او ترلاسه کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت ښې شیبې خدای په امان.